د دې ګلې د لاسه خو زه څه وکړم نو دا هغه پلار سترګې دي چې ده به زه غوسه کوم خو پلار یې مخې مخې ته کېږي ولې چې زما په دښمنۍ کتلی ده زما په دښمنۍ کتلی ده نو که نه والله که مې یو ګېنټه م ساتلی وه یو ګېنټه ما ته ښکاري والا خان په کار ده پلوړې ناوخته شله ښه به په غوسه یې راته یاره که تا خو یو ساعت په دوی لاره ما باندې تېره کړه زه تو یا خدایا پاکه ده سر زه څه چلو کړم راوړه نو راوړه راوړه واچوه دلته خانه واچوه دلته سم مړ ته شي دي پته کې ونه پته کې په لاره ته نشي راتللی ګاز خلاص کړو ګاز مې راوچوه شابه شابه وشه چه مېرا وبه مېرا زړه بابا بابا چه ماچو چه ماچو ورشا او ما یو تا گایا ماچو چوگی ولار دی شبا من گایا ماچو دی دوتا اچو دی دا وی غال زکینا وی خوکینا والا کډوړی خو لري دا وو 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 کډی خو لري خو درا شکر کډوړی خو زه زه بچی زو خار تا یو مال اخلي قربانی لپاره قربانی خو موږ کړه ملک صاحب وو زه خان مخان دوی وزیر صاحب زه خپل قربانی کوم خبر ورسېږي ماله ټول اورز دا وګرځول ما غرمې ډوډۍ د برابر نیونه خوړه تر ازر واپسې هر شی په پدې پاګه سان کی ډوډۍ بم در باندې وخرم او بی فکر و سره دا او بل خبره دا کټا خان اختر خو اول اورز دا تیر شو ته قربانی نه کړې لګا چی واله ک تور سترګیا روز خو لا اختر ته ډیر روز پاتې دی او ته ولې خپه کیږي قربانی به مو کما راز نه پسې داسې خان اندینو روب دا ته ګور او نو می په کندو کې نه ځي او قربانی درک نه لګي واله ک تور سترګیا ترا ته دا وایا مخکې شه چې تا چې شوین نه ما وې کو ته لا شو ډوډۍ وخورو اے ډیر دا ډوډۍ موډۍ را تمه یادوا وله چې زمانوم کیشه دې کټه خان او کټه خان سره وګه تګې نه پری دی راز را پسې کټه خان کټه خان کچکو خان ناس ته وجره کې وره کې تور تر گیا کیره کیره دې ما ته وې او ځان پټ کوار کا پټ کا اغه ډوډۍ خوري کټه خان اغه ډوډۍ خوري سره من ګوري نه راز وره کې تور تر گیا ډوډۍ خوري وی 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 कटा खान सबर का लग बुई माने वजन मोल गुरु का ना गलत था राजा की वर्दू कचकोल खान कचकोल खान आरुजे खान को दिया रहा है अभी मोहल्ला का गोरी आरवान जी कटा खान ماده کچکول خان سره ډوډۍ نه خوړه به اندازې وګې ما غره چې تور سترګیا ما ته خلک کټه خان وای او کټه خان زرور دې زرور ته دښمن سره هیڅ کلم ډوډۍ نه خوري اوس بزه په تا باندې ډوډۍ وخما راځه چېزو خان صاحب خان صاحب کار دې کوس کلی وچ خان ګورې ټیک ټیک مو ته ګور ما یو رسټ ونه کما وای ساده سړیا ساده شریه رو در سای معلومی بیر چې بخپله نه ازی خپل کار دیکھے رو کتا خان ته دې یاري لړزی او موږ د ولګي راضا یاره کتا خان ډیر زبردست پلا ورته پروتو ور دا مې دې مو ته داسې چونګار یو کو تا خو په غیر سمو دا موږ باندې بل شی ونه خوړ وخت کې دراله شنه کړه پر راضا او ته ولا زه خو هغه زه یې خو غواړی چې دا کبرې د کوم نه کوم او زه د خدای نه ډارې کوم ولا غبل اورز نه پیا دیږي
چه دربانی می خپ او قلادا پس می دربانی نوش جان کو ور زم د اخیر ته وگه وگه کیگی تما تا دا خبر او کا وکتا خان نام د غلاو دا ور چ مرای ما بخره پد رازا تا من کلا نس خرچ کړي دا غلا چرغان او دا پسو دربان دی واما چلک زره دا مرکټ دی خویرا شیرا پلاو مزله نن نو زی رازا یا لکه ګولیا ها خان صاحب دا زنی خلق تنی لري خو غیرت تک نه لري لکه ستا په شان دی په شوي چې د ډار هغه کنه راځيږي چې زو باندې ته چې ما زو چې قرباني لپاره قرباني وکړو هلا یا الله ته خیر وکړي دا شان ویسا کورلا بیا راځه پسې رازانه که تور سرگیا یاره خان من آرسه کور که پخ کری رامانیوهای خورا نور گرزیده نشما ظالما درینی زیرا کلومیتر مزال نرابانده او که نارسه چهر شه کور که خدا لکه چه سابوی خورای اولا ویا ما ته تور سرگیا تو بیغم اوسا زبا کور تلار شما چه پا کور که سه تیار وی پا منده بیره اولو او نن چه دیل خیر سرا پا دی چمن که دوڑی اخرو خا زخو ویا ما چه پاس با بام بی اخرو خالی راولا ویا ما تال تا کی نا بازو داده لالم داده لالم الا شکر دے خدایا چ خدایا او گجے لکھ شیر وڑے خان صاحب دل ترازا نستا خان مالا را شکر دے خان صاحب خان صاحب او کٹا خان اوے کنا موچ شنو ما ترخی چے ورا تو ستر گیا ہم تا پکور کی وے ستیار وی نو اگا دیار وی بس ہم دا او درتا میرا واغستو اوس باندې څه کار وکړو چې دواړه به ځان ته یو یو پیاله چای واچو او همدا به نوشي جان کوله خیر سره هغه هم سهارنۍ پاتې وایي ما د سهارنۍ او غرمې پسې مه ګرځه خېټه مور ته بد څه وکړو خان صاحب ډېر سپېره یو ډوډۍ راغه خان صاحب وایي کم دا یو غاخم په ګرم شو وزه سیدا ما سیدا زه چې زو زازو په خپل امنه ماړه کې زازو روخي ولا غوي سي ما ته چې زازو ولا کې شپتلو کولا دا په تر خان او دا تر اوس پورته ویل چې مونږ لاړو ورونه کولا لارونه لا باندې ډیر زیات دي ولا کې شپتلو کولا ما مرشه دا پیاله او دا تر اوس پورته ویل خبر ده یار ما دا چینه ورکه نه تا قربانی نه سره خو خبر کی یی رازم خو مغواړی کنه غس رازم خو غواړی تو په بلی سر سر دې ته ولا په شوي کنه دا ورته دا خو ما ځان لپاره راوځي چې الان کوم شپه میلمانه مې روان دي او سی کباب کو او بل خو مریضان لپاره ډیر خوشاله ده د خوړو لپاره او کنه خو غټ ما خو ما ته خلک کنه خو دا خو ځان لپاره راوځي او خو پوری دی او
خب ویگه چه میمانه میره روان دی زلده شبا خان سب دا چه ده دیسته لگه پاپی مازگو بی خواه مخواه چه ونه پویش مازگو بی سره بوله دنده کما بالله من الشیطان الرجیم زیم چه خواه خبرت پا کم ورس پیدا شوه تا سر خلور زلی وانیشم زلزل آنه سینه ونیسه دا ماغی سر مستابه که چه کارده و کازی کن مستابه که چه کارده زلزل شبا راضه کنه راضه کنه تا تمام کنه یارا خان سب ما لچه تک تا تنه بوله پورته چی تا بی بوله بی؟ پورته ولی تی نبی تشمیه ما سر توپک تا بوله دی دی شریط بوله دسی زر او اگه پرون دیگه نیا دی دی چه اگه یو من خواه میدی دیده ولی در کرده قربانیم چه کرده او بمونه منه دی بیان سالا بوله ولی پا دی شرمیه گی بیزا مدکا شما زلزا والکا ویلیا ور شو را پایی پر اوتا را و پس نچاره مره را کزاور چه بسرو چاره بیرا که گو چه بسرو سی خباب دی جورو شابا را زرا پسی ملکو شابا آنسا ما ولی مالی دوی سالا لچه خورا بخلم اوکی بیرا سا بخلی مالی دنگر بیرا با کتور بخلی یه را تو بخبر پویی کنه پویی که زیر زمان نکه باشا د دې وخت دا د نوکران دي د دې وخت نوکران سم پلاران جوړي دي سړي ته پوه شوې کنه پلاران زر زر شاو منډه کا زر زر ولا چارو منډه را کوځه کا یا ما په خبره نه پوهېږې ته زر ته یو سړی مو ته بل څه کېلې کې وته را يلا كا غوليا غوليا يلا كنا شارو راولا كنا فنا وقت ده كنا يو شارو بس دي بولن شل دخي تي ريكر دي يلا كا غوليا راولا شارو راولا كنا راولا كنا شارو غوليا و پیریا د دې نوکر د لاسه وزلې ونې کیګم یو ورځ یو ورځ به د دې لاسه وزلې ونې کیګم یاله کا ګوریا وی خوره شه یو ځم چې دا چاړه راوړم کنه او چې تی تا ته نه کوم بشو ګلی په خبر باندې کې زر نه راځي او ولا چې نه یو ورځ خو زرزا چله یو نیسه یو ورځ خو لیونه شو می دیو راسه نو که خود سنی کنه که زب پشان تی یو شو بسی اونه گمی ساتون تیر کی رو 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 پتو تیره